غنم رنګ یم ستا د غاړې تور لونګ یم راته وګوره جانانه څه خوش رنګ یم دا منم چې ښایسته یې خورا ډېره ښایسته دا منم چې ښایسته یې خورا ډېره ښایسته خو دا نه منم چې زه تر تا بدرنګ یم خوریکک څخه مننه اوس د پانوس د پتنګانو کې مشر پتنګ او ښه شاعر البته داسې شاعر چې د پښتو اکثره شعرونه به یې په یاد زده یي راغواړم هغه په ما یو شرط ایښی دی وایي ما کله چې راغواړې زه په شعر میر نه راځم ما به په ټپه راغواړې مول ښه کومه ټپه فرمایش یې دی وایي زما پرې هسې نوم بدنام دی د جینۍ سرې شونډې پېزوان خوړلي دي نه ننګ صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او ښکلی شعر ننګ صاحب فرمایش هم شته نو نه بعد موږ هم ورکوو دا فرمایش نه بعد موږ هم فرمایش ورکوو سلامونه زیاتې هیلې شهردان غزل خو نو نشو لیکلی خو شپه دې راباندې ډېر ګران دی شپه دې ورته سبا کړې څنګه نه والا شپه مې ورته سبا کړې خدای وکړي چې خوښ وشي خو زه خدای مهربانه دی او غزل مې لیکلی وی یو خیالو رانه برد او زه لاندې غورځېدم یو خیالو رانه برد او زه لاندې غورځېدم او د پښو لاندې مې غرد او زه لاندې غورځېدم منزل د ژوند په غاړه د کمره وندرولی منزل د ژوند په غاړه د کمره وندرولی زه نه تلمه کمر ته او زه لاندې غورځېدم منزل د ژوند په غاړه د کمره وندرولی زه نه تلمه کمر ته او زه لاندې غورځېدم د هیلو څانګې ډکې د میوو وې لکه سترګې خلاص نه مې ثمر ته او زه لاندې غورځېدم بېګا هسې مدهوش شو شیرزاد صاحب وی بېګا هسې مدهوش شوم چې مې نشو ټینګولی زه تلمه که ساغر ته او زه لاندې غورځېدم نظر مې پسې لاړ تر هغې لاړ چې زه ړوند شوم په کوم لور چې دلبر ته او زه لاندې غورځېدم زیړی مازدیګری و او زه تږی د رڼا او د غرونو شاته لمر ته او زه لاندې غورځېدم بېکسه صاحب دا بیت تا نه خوښېږي نور ټولو خوښېږي وطن او یا کفن منصوري چغه رښتیا وه زمونږ د سلو سر ته او زه لاندې غورځېدم وی چې وطن او یا کفن منصوري چغه رښتیا وه او زمونږ د سلو سر ته او زه لاندې غورځېدم تاریخ زلزلې وکړې انصر افغان وی د ادبي په غزل کې شوی شوق دی که نه غزل وی تاریخ زلزلې وکړې قافلې شوې را په شا تر ټولو مخکې خر کړ او زه لاندې غورځېدم
توبه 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 سیاست شو مسخره د خاص عوام او کاوه که چې رهبر کړ او زه لاندې غورځېدم ولا رحیمي صاحب ولا رنګه شرمېږم نور په نسل د قابل ولا رنګه شرمېږم نور په نسل د قابل چې نوم پرې د بشر کړ او زه لاندې غورځېدم